چانا ماشا مراورې تورې زلفې، چانا ماشا مراورې تورې زلفې، چې وی روش دې بختورې تورې زلفې، چې وی روش دې بختورې تورې زلفې، بمنزله به حسابه یوګدی دی، بمنزله به حسابه یوګدی دی، ما ویل مادی برابرې تورې زلفې، ما ویل مادی برابرې تورې زلفې، تورې تورې دی بے شکا خوند یې بیل دی، تورې تورې دی بے شکا خوند یې بیل دی، شرموي زکه ګورګورې تورې زلفې، تور مران د پړوګانو ملګرتیا کړي، تور مران د پړوګانو ملګرتیا کړي، خو زما نشوې ملګرې تورې زلفې، خو زما نشوې ملګرې تورې زلفې، شپه او ورځ مې خوري په ویحه هم په خواب کې، شپه او ورځ مې خوري په ویحه هم په خواب کې، دا مچۍ دي که بمبرې تورې زلفې، دا مچۍ دي که بمبرې تورې زلفې، څوک به خوب او راحت څه په دنیا وکړي، څوک به خواب او راحت څه په دنیا وکړي، بلاګانې شتا لښکرې تورې زلفې، بلاګانې شتا لښکرې تورې زلفې، چې په لاره باندې درومې ورته غږ شه، چې په لاره باندې درومې ورته غږ شه، څه په خوند وایي سندرې تورې زلفې، چې په لاره باندې درومې ورته غږ شه، څه په خوند وایي سندرې تورې زلفې، زور یې رسی د عاشق د زړه و بیخته، زور یې رسی د عاشق د زړه و بیخته، غوسوي دې بې خنجرې تورې زلفې، غوسوي زړه بې خنجرې تورې زلفې، د مرانو به هم داسې غوسه نه وي، د مرانو به هم داسې غوسه نه وي، دی بې کچا معتبرې تورې زلفې، دی بے کچا متبر تور زلف، ابراہیم خیالی لارے یہ خطا کرم، ابراہیم خیالی لارے نا خطا کرم، دا چوے ڈیرے کنجرے تور زلف، دا چوے ڈیرے کنجرے تور زلف.